السلام علیکم دا چې زکم دی ولاړ يم دا یو د ډیلا سټیشن دی چې ما تاسو دا غي مخکې دی دا ولې او غنه دا کسٹم هاوس پر اکسل دا اغي دا د سټیشن دی او دا ډیر زبردست تا وګورئ دلته ډیر ډیر خوند ورځي دی دا کتو سره تعلق ساتي او دا سره تعلق ساتي لیکلي ویلکم ټو اکسل لندن دا به نور تاسو ته بیا خیم په نور ویډیوز کې او راځه چې څنګه چل دی دادا وای سیرا دادا وای څنګه د کمال یو کړه او زرا او دا وای نه دا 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 غره دا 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 ما چې تاسو دا وکړ نو تاسو ما د درې د غړي چې تاسو تاسو ته خېم یو چې کوم نه یو دا غړي زه به پول تور خېم هغه تاسو ته خېم نو بیا به زه په یو چیرلیپ وزم اغه هم تاسو ته خېم هغه چې تاسو بیا به که دې تمه زه روانه بیا مته تاسو دا هم برابر شي خو شي او نور ستاندې خبرې شي او دا هغه دی تازه وای نه دا ټول د کتو زین دی ډیر مزدار او ډیر دا واښ ډیر خوندور دا اصل کې دا به مخکې به داسې چې وو نو دا به دا هو دا لکه دا به سمندري اډه وه دا کیا اډه وته وي هغه شی نو دا ایریا اوس په دې کې دا کرینونه او دا دغه یو د جاز دا ماډل دی دا تاسو ته دا ښکاري سنبون چې لیکلی دا بدلته اوس داسې باډلې ودرولي چې دا کوي دغه استعمال لپاره ده اوس خو دا دغه دسې نه دا په یو دغه شان دی دغه کې استعمال شوی دی خو دا اوس په یو دسې ټیکنیک سپاټ کې بدل کړه دا مخکې دغه وه چې کوم دې ته وایي هاربر وایي که نه دا لنډن هاربر وو لکه بهري اډه وه چې دلته به ټول سمندري جازونه راتل او دلته به سامان کوزېدو دا د هغې ماډلې جوړې کړې دا چې کوم د کرنونه شانتي نه که نه نو دا د هغې ماډلې دي دا حقیقت کې دا هغه شی نه دی پوه شوې او دغه شان چې کوم دی نه دا دغه دی پوه شو دا د دې یو دغه بل دا جوړ کړی دا ماډل یې جوړ کړی دی تاسو وینئ چې دا خلک ښوولی دی دا چې د هغې سامان را کوزی او تلي او دا لوټ کوي او دغه کوي نو دا د هغې یو ماډل دی دا وګورئ دا د دې یو ماډل دی چې را دا وګوره دا سړی حساب کوي او دا دا سامان یې را کوز کړی دی دغه چې کوم دی نو مزدور لګیا دی دا انلوډنګ کوي دا چې کوم دی نو دا دغه دی پوه شوې دا سلسله ده دا او دا چې کوم دی نو دا دی دغه دی او دا ټل دی ډیزاین شوی دا جاز په شکل سمندري جاز په شکل کې دی اکچوئل دا دی ټل دا دا چې کوم دی دا دا اوس تاسو ته خېمه چیرې دا څنګه دی دا نیمه دا یې دا یو چې کوم چې دا غته وي کیشته ته وي دا هغه شی دی خو دا ښه
کاری خدا دی سی خدا دی سی دینا دا بوجی تو دا اوپل لے او ڈیزائن بلکل لدا گا دے دا نینا بلکل دے شکای لگا چاہ مندر جاس و لاری او دا اوپل لے او دا ڈیزائن بانے جوڑ شوے لے او دا قصہ دا دا دمرا سلامونا او بیا